کسانو د ټیکټاک د ارننګ ویډیو غوښتل چې علي بھائی په دې ویډیو جوړ کړه په تفصیل سره چیر فرض کومګ بر ټیکټاک نه پیسې څنګه ګټو د ټیکټاک د پیسو ګټلو طریقه څنګه ده او آیا د دې لپاره څه کرایټیریا ده څه شرایط دي نو دا ویډیو زما د ټیکټاکر لپاره ده څوک چې ټیکټاک استعمالوي او ټیکټاکران دي ویډیوګانې اپلوډ کوي دا نور کسان نه نور هغه نه چې یار مطلب اسې خبرې کوي دا ټیکټاکر لپاره ده مطلب مونږ د ټیکټاک نه سوټ پې ګټلې دي او آیا واقعا ٹک پیسے اور کہو د پیسو د گٹلو سے طریقہ کار وین ویڈیو اخر پوری گوری ویڈیو تاسو د پاره ده نو دی خوازه تاسو بوزم خپل ٹک ٹاک ته یعنی زب تاسو خپل ایکسپیرینس تجربه شیر کوم صحیح ده کنه لکه ما خو تاسو تر فیسبوک خود لی دی د فیسبوک انسٹریم ایڈز او ریل او غشن دی یوټیوب شارټس او د یوټیوب ارننګ طریقې مې ته مخ کې کال مخ کې خود لی دی وسته ٹک ٹاک خبره کوم صحیح ده بیا بر انسٹاگرام بیا بر ٹویټر نو ٹک ٹاک ته میرا واستي پر ٹک ٹاک کی تاسو ګورئ نو د خپل چې کم تاسو کم نیو ایکټیویټیز دی ګورئ په دې ان باکس باندې چې څنګه کلیک دا زما ٹک ٹاک اکاؤنٹ دے کنا نو بدی ان باکس چ کلک اندل کی اپشن دے وئی سسٹم نوٹیفیکیشنز بدی سسٹم نوٹیفیکیشن چ کلک کین دلتے کی با یو اپشن یغی تو وئی مونیٹائزیشن دا گورے مخامخ اس پدی مونیٹائزیشن کی دا سی سدی پدی ز تاسو پویو ما پدی بانی ما پ ٹک ٹاک کی وڑ گنتی ویڈیو کڑی پای اول پویو ما نو دلتے کی وئی چینجز ٹو ویڈیو گفٹس تون لاول مخ کی یارا علی بھائی مونگ تو بدا مونیٹائزیشن سنگ ملاو شنو دا ډیرو کسانو ته ملاو شوی دے کسوک مطلب 1000-2000 نه فالوور دے ار چا سره چې خپل ټیک ټاک اکاؤنٹ چکم دے غسه کی اپڈیٹ کی راځي ار چا تر غل دے په سسٹم نوٹیفیکیشن کی نو چې بدی کلک کی نو دلتے کی یو نوٹیفیکیشن را لے گلے دے مونیٹائزیشن مانی ہوئی اسٹارٹنگ آن 2/24/2023 ٹک ٹاک ول شیئر وتھ کریئٹر 50% آف اٹس نیٹ ریوینیو فرام ورچوئل آئٹم آفٹر ڈیڈکٹنگ دری آسان الفاظ کی ٹک ٹاک پتا سو لے 50 یعنی 50% دخپل نیٹ ریوینیو نہ در کوی مطلب تسبانی آفٹر ڈیڈکٹنگ دی ریکوائرمنٹس ٹو ایپ اسٹور پیمنٹ پروسیس دا کتا پر تک اسی کڑی دی کنا چمنگ بتا سولا ویڈیو گفٹس تر کو مطلب تاسو ویڈیو گانی کوی بتا سولو روپے در کو بہر ویڈیو بتا سولو من گفٹس تر کو صحیح ده یعنی مطلب الفاظ د خبری دار چې 50% به مونږ تاسو له د ټیک ټاک نو سپیس یې درکو یو خبره دا شو بل خبره دا شو لاندې یو چې کم دی دلته کې ماته وی کنگراتس یور اپلیکیشن فار ټیک ټاک کریئټر مارکیټ پلیس واز اپروف وی ایڈورٹائزر ویل بی ایبل ٹو سرچ فار یور اکاؤنٹ آن ٹک ٹاک کریئٹر مارکیٹ پلیس طالب اس مطلب ٹک ٹاک کریئٹر مارکیٹ پلیس نہ ہم پیسے ملاوے گی اس مارکیٹ پلیس نہ سید مختلف ایڈس پدی منی چلے گی آغیم بانی ممزت آسو پوئے کم خدا آپشن زیادہ کسان تا نوی راغ لے کنا دا چھ سوک لکا چھ 5-6 lakh نئی باو فالوری یو ٹک ٹاک شارٹ آؤٹس تے وی یور انٹرو ہیز بین اپروف گو چیک آؤٹ تاسو چاله په ټیک ټاک کې شارټ اوټ ورکولې شي داغه ویډیو په ټیک ټاک کې چې تاسو دیزی تر راشي د درې لاینه ته کنه اوس اکثر خلک معلومه چې را مونږ به په ټیک ټاک کې په څومره فالوور باندې به مونږ ته هم چې کوم د پیسې ملاویږي او مطلب په لایو به مونږ څنګه راځو نو دیزی کې به تاسو د کریټر ټول یو آپشن دی دار مخامخ بره ټول کار دلته لري هغه خو سیستم نوټیفیکیشن هغه مونږ ته نوټیفیکیشن را دي د لاندې سلو آپشن دی وي کریټر نیکسټ ګور یو کریټر مارکیټ پلیس ته یو ویډیو گیفټس ته یو لایو گیفټس ته یو شارټ کټ شارټ نګورا ګور اکثر خلک وی لایف موله سونه فالوور پکا دي چې موږ لایف راته شو نو دته کې مخامه خو وی 1000 فالوور وی هیو ات لیست 1000 فالوور ګټ گیفټس وای یو ګو لایف چې تا کر لایف راځي نو تعالی 1000 فالوور پکا دي نور ای سم نه دي صحیح ده صرف 1000 فالوور او دا ګو لایف چې نو لایف راتلی شي یعنی په 1000 لایف باندې چې تر راځي او چیلنجونه کې کنه بر چاکر خزي وی ډبل ټیپ دباو کوي او مطلب چیلنجونه یا شیر ور کوي کوینز دا ټول چې کوم دي کوینز دي او کوینز ډالر ته کنورت کیږي او ډالر ستا جمع کیږي بیا ته تل نوټیفیکیشن کې خي نو یو ته په لایف باندې 1000 فالوور چې ستای پاغي باندې پیسې ملاويږي بل ویډیو گیفټ سو ویډیو گیفټ ته وي چې ته دا آئیکن کله ان کې دا وګوره دا مدل ته ان کو نو ویډیو گیفټ ستا په ویډیو غانو باندې به وټرن ان گیفټ ته دا ان کا چې تا ته ستا په ویډیو غانو باندې هم سنس ملاويږي ډالر ګور په ډالر کې سنس سي په څنګه چې په روپو کې سل سپیس سي کنه دا سم په ډالر کې سنس سي نو دا سنس په ستا ډالر ته مطلب جمع کیږي برورو یو کریئٹر مارکیٹ پلیس ته مطلب مارکیٹ پلیس کې به هم تعالی مطلب د سی ایڈورٹائزر چې هغه ستا اکاؤنٹ تر راشي ستا اکاؤنٹ سرچ کې چې واقع د فالوور خدین پای به ایډز لګي تا ته په داغیم پیسې ملاويږي یو شارټ آؤټ چې ستا ته چاله شارټ آؤټ ورکول شي په ویډیو کې ویل شي د کس د اکاؤنٹ فالو کوي د کس د سی ویډیو کړي د سی دا وي کریئټ پرسنلایز ویډیو فار فین د فین د پاره د پاره 10000 فالوور پکار دي صحیح ده د دې لپاره 10000 فالوور پکار دي دا چې کم تاسو وایي وی میک منی وت ٹک ٹاک شارٹ آؤٹ بائی سینڈنگ برتھ ڈے وشز پپ ٹاکس اینڈ مور تو چکم دے ہوم چکم دے چار پار ویڈیو کول شی شارٹ آؤٹ ور کول شی شارٹ آؤٹ دیتا وای خا نو بدی سلور طریقو باندې یو کریٹر مارکیٹ پلیس ته یو ویڈیو گفٹس ته یو لائیو گفٹ ته یو شارٹ آؤٹس ته اوس ما چکم دے سونه پیسې گټلی نو ورګه غم ته زخیما انالیٹکس کی ما دے تقریبا مخ کډی ریزیاتی استلی وی دلته کی ستا واست خیمو درتیز نه زو زما
सही शो अदलत की सिस्टम नोटिफिकेशन तराजे पदी की अर्स प्राते ही लगे दा ऑप्शन दलता नहीं दा सिस्टम मोनेटाइजेशन माने क्लिक कॉम पर मोनेटाइजेशन के मा दलता दिन सोना पैसे गटल दी मतलब टिकटॉक ने लंदी यक कबा व्यू मोर ऑप्शन हुआ नेट इशू दे दा ख्याल बंदी सही दा नदल ते की चितासु पदेसे वानी योदारे गोरे चेंजेस टू वीडियो गिफ्ट्स दा बोलिया हकतन जी आई थिंक ची दा दे खा خا بدي دي وين تزخ كتر عشان قرآن ودلت كي وراي قد هم ندي هرا سوي شو لك سبارو كي خا زي ما لك سبارو كي مطلب دلت كي خا داري I think داري sorry داري ميل أو شو transaction assistant داري بدي دي كتاب سوغوري نو تاوس تبخي و video gifts reward تاتا سونا the gifts نه يعني مطلب video گانو ماني چی کم earning کی گل کتاب video کی تاتا بس cents ملا وی گئی تا video gifts وی یه وی live gifts اگم داري live gifts تک مطلب تے لائف رازی تعالی خلق کا کوائنز در کے اگ مقابلی کنا تا تا چا سر راغلے لائف ا چیلنج روانے چیلنج وگٹے وین کین تا خلق مطلب کوائنز در کے کوائن ڈائر تے کنورٹ کیگی اس دن چ کم دے ماسوڈ وِد ڈرا کڑی $30 می یو دی صحیح دارے ڈیلی وِد ڈراول لمٹ $30 تے ورزی تلے شدا پاگ ٹائم کی لمٹ ہو لاندی چ کم دے بیا راز $30 می بلی ستری دی $30 می بلی ستری دی رو دے دین چ کم دے تاسو دے ٹک ٹاک نے یو $38 مائی استلی دی یو $58 دی صحیح دا یو $23 دی یو $3 دی مطلب تاسو دے ٹک ٹاک نے ارننگ کولے شی خو کس تاسو سره 1000 فالوور لائیو برازی لائیو کی بتاو تاسو په حال ته خلک در کی بل په ویڈیو په سینٹس تاسو اس ملاوی کی کور په ڈالر کی سینٹس نو 100 سینٹس چې کم دی دا 100 مطلب یو ڈالر شو نو دا شانتی رورو بدا جمع کیږي نو تاسو بیا $15 ام ته استلی شي وسته تاسو هغه بیلنس خیمه دی دیزه کی هغه هم دلته کی ملاوی کی آی تھنک چا په کم ځای کی دی زکه چې دا ویډیو په کیسه تاسو د پاره کوم غنم ټیک شو نو زه تاسو دلته کی راولم په دیزه کی ا سیټینګ پرایوسی او بیلنس دا راغره ما مې نومه نه په سیټینګ پرایوسی کی بیلنس ته براشه نو بده کی ما سره کوین چې کوم د سپر بیلنس دی دا ولی سپر دی ته چې ما بلولس لیک گیفتینګ کړو چاته په سو کلایف راغلی نو هغه خو ټاپک چړو نو ما پاره بنه وو ته گیفتینګ مکو کوي چې سو خ ټاپک چړي خ خبره کوي بس ته گیفتینګ کوي نو کوم کم دی گن بلا دی کنه تاسو ته پتر به هر سړی چې کم دی اوس مقابلې دی اوس سکه مړه خیر دا در چې خپل یو مزاج نو دی خو ما سره اوس یو ډالر او 65 ټوټل بیلنس کوي لکه شتر اساس سپر نه یو 1.65 ډالر دی زما سره یو ډالر دی سره صد برا ا دامه ته 100 ډایمنډز ملاو شوې دي $26,434 باندې سوري ډایمنډز باندې یو ډالر چې کم نه ماته ملاو شوې نه نو $30 ما یو استلی دي نو دا وس زما غنوري جمع کیږي زما په ویډیوګانو باندې هم ماته چې کم ډالر ملاویږي سنتس ملاویږي دا ګور دا زما ټول گیفت ریوینیو دی دی خو څه مرخ کته ځی کنه نو دا مال ټیک ټاک نه غټلی دا مال ټیک ټاک نه پیدا کړی دی $98 بره خیدا وګور $98 چې کم دی اوس نږدې شوی دی نو دا چې کم دی هم بیا راشي نو دی خو تاسو وېډرا چې څنګه وایو اوس وېډرا به څنګه کوي په دې وېډرا چې کلیک کوي کنه نو دا بس تاسو دلته کی اورې دا اوس موږ ته صحیح خا دې سره ما چې کم دی پیپال کنیکټ کړو نو دلته کی زه اوس په پاکستان کې منو زماره پیپال هغه چې کم اکاونټ هغه بره وسمشته دا نه پیپال والیټ ما اوس را کړو بدی دی کی 1.65 نو اس کم دی زما سره کوم تاسو به $30 دا ویز ڈرا کولی شئ په یو ټایم باندې په پے پال کی $30 شي بای بیک اکاؤنٹ کی ټوټلی شي چې څومره پکی دا ټول تاسو راځتلی شئ نو دا طریقه دا بالکل تاسو په ټیک ټاک باندې لایو چې راځي 1000 فالووري پاغه باندې شئ په ویډیوګانو باندې هم گیفتس ملاوي کی دغه ماته تاسو ته بیلنس هم شو کو اوس په خو نور څه دغه نشته ځکه چې زه اک زما ویډیوګان هم داسې چې سکه زما تجربه نو زاسته اقا خیمه صحیح ده هزار فالوور باندې لایف راتلی شي گیفتینګ ته خلک کوي هغه نه پیسې ګټل شي په ویډیو باندې هم تاسو سنتس ملاوي کی دا بیا ډالر جمع کیږي او مرضی او بل چې کوم دی مارکیټ پلیس باندې یو ایڈورټایزر راغستای اکاونټ یې وکړو بل چې کوم دی ګور ټیک ټاک کی برانډز ملاوي کی تاسو خلک اشتهارات درکوي کنه اشتهارات باندې هم ملاوي کی نو دغه یو سو طریقې وي دغه په ذریعہ باندې تاسو چې کوم دی ارننګ کول شي دا ویډیو ټیک ټاکر ته پاره ویډیو خپل مرګر سره ضرور شي.